वला तकरबु माल यतीम इल्ला बिल्लती ही अहसन वला तकरबु मनिस दे के गई माल यतीम माल द यतीम ता इल्ला बिल्लती मगर प अग तरीका बंदी ही अहसन उच अग तरीका डीर खैस्तदा او د یتیم د مال حفاظت کوي حتا یبلغ اشدہ تر دې چې دې اورسیږي زمانی د بلوغتا نو دې آیات مبارکه کې رب العالمین وای ولا تقربوا مال الیتیم د یتیم مال مخری د یتیم مال مزای کوي اے د یتیم اولیاو چې کم د یتیم وارثان دی او د یتیم خپل خپلوان دی بل ځای کې ارشاد دی انما یاکلون فی بطونهم نار لا یاکلون فی بطونهم بل ځای کې راضی وی دا یتیم مال خوړل چې دی دا خېټو ته اور غرزول دی نو د یتیم د مال نه حفاظت کوي دا خیٹی تاور ورزول دی دا یتیم مال نو زکوی دا یتیم مال تا منیز دیکی گئی دا یتیم سر خیر خواهی دادا چراغا دا سر سور نشت دی پلار تی اللہ اغیستے دی نو تا دا آغا دا مال حفاظتو کا و دا آغا سر خیر خواهی وکا پا زی دا خیر خواهی ترا لگی نو دا یتیم پا مال باندی قبضہ ورچے ڈاکا ورچے حدیث مبارک کے راضی ددوال جہان و سردار فرمائی وی خیر بیت من المسلمین دا مسلمانانو پا کورون کی دا طول کورونونا بہترین او غور کور اغد فیہ یتیم چی پا اغی کی یتیم وی او یحسن الیہ او دا یتیم سر خسلوک کی دا مسلمانانو پا تمامی کورونو کی غور کور اللہ تا اغا کور دے چی اغی کی یتیم وی او دا یتیم سر خسلک کی وشر بیت من المسلمین او دا مسلمانانو پا کورونو کی دا طولونا بدترین کور اغا دے چی اغی کی یتیم وی او دا یتیم سر بدسلوک کی دا بد کور دے دا مسلمانانو پا کورونو دا ٹولو نا ناکار کور دادے چاگے کی یتیم سر بد سلوک کی حدیث مبارک کے رازی دا دوارو جہانو سردار افرمائل دا یتیم دمر فضیلت راغلے دا یتیم دا پرورش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم افرمائل وی اغا زنانا چی اغا خپل مختور کی د خپل الواد د پرورش ته پارو اغبل اواده ونکی وی اغب ما سری چې دې وی زنانه خاون مړشي او اغ خپل زوانی د خپل بچو د پاره زړه کی او بل خاون اونکی چې زما د بچو په تربیت او پرورش کې به فرق راشي نو د دواړو جهانو سردار او فرمای ویدا به ما سری د حدیث راوی بیا وی دا دو گوتی دی سکڑلی یو دا صبابا یو منزنی وی نبی علیہ السلام وی چی ما سر بدی سی وی دا دو گوتی اونی ولی چی دا غزنانا با ما سر دا سی وی چی اغا دا خپل الوادی یتیمانان شی او دبل واد اونکی او خپل زندگی دا دی پا خدمت کی صرف کی او خرچی کی دا یتیم پا پرورش کی علماء وائی احادیث و مبارکو کے رازی دوارو جہانو سردار فرمائی وی چے کل یو سڑے دا یتیم پا سر باندے لاس راکا گی دا لاس تلان دے چے سمر ویختر آگلی دی دمر نیکی اللہ دغی سڑی لورکی اوی وی فرمائل چے دا سڑے بزما سرائی چے کم سڑی دا یتیم پر ورش او دا یتیم پالن اکڑنا احادیث مبارکو کے رازی یو کس راغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا شکایت اوکو
ویمات د لرد نرمی دو وظیفه وخی د الله حبیب چړم نرم شي د دې وظیفه را ته وخیا د دواړو جهانو سردار ورته او فرمایل چې د یتیمانو پرورش کوي او پخپل خوراکونو کې د یتیمانو حصہ کوي پلو خوراکونو کی د یتیمانانو حصہ کوا د یتیمانانو خیال ساتا وی اللہ تبارک و تعالی بدی زړه نرم کی او اللہ بدی ټول حاجتونه پورا کی چې کله ته د یتیم پالنه کوي او د یتیم پرورش کوي او قران کې مرضی چې ستاسو مالونو کی د یتیمانانو حق دے د یتیمانانو حق ته نه ادا کوي نو چې چا گاون کې او چا کلی کې یتیمانانی دا غی ډیر خیال ساتای د پرورش په لحاظ سره د نفقی په لحاظ سره نن مونږ سي چل کو خرا ته پته چې زما گاون کې یتیم دی خپل بچولا نوې لباس والو قیمتي خوراک ور لپلاس کې ورکو او د یتیم په کوسه کې ګرځي او یتیمانان ورته زوري مونگ نن یتیم زورو خپلو بچو تا دا نامناسب دا گوره دا ٹیک نه دا گوره اللہ بستا دا بچو دا سر سور اوچت کی بیا با بل ستا دا بچو تا گوره دا زیرول کی دا یتیمانان بچی مزیروی سنگ چه پتا جمع راشی او تخپلو بچو لا دا جمع بندو بس کئی نو د یتیم بچیم په تمه دی دا یتیمانا دا غیم بندو بس پکار دی غم د چا الواد دی حغیم په تمه دی اغیم په دی پیکر کی دی چې زما بم سوک د جمی پیکر وکی خپلو بچولا د گرمی او د یخنی سوچ کو نو داسې د یتیمانانو بچولم د گرمی او د یخنی سوچ